د غیرتوال موږ د مغرب ګریم غیرتوال زموږ د پارلماني پارټي مشر دی سمبلی کوسه سمبلی ممبر هغه عثمان خان نومیږي عثمان کاکا دا اوس سینیټر دی هم څوک راځي نو نور مشر دا څنګه دا عثمان کاکا دا عثمان کاکا دی دا غیرتوال Значи, што ми еден попушарик и не е верите. Кога ви ми дадам, па вам кому и дадам прек. Да, да, да. Не вам да ради. Ура, по ма, вам се да, вам пропун да поштани, да пошна много бе. Мам, мама се тоа, ке дара ете хади, ти пак, да таката, да вас шо. Да, хо вам не да. Но ке, инша Алла, кому да пошна да пошарик. Да, па, на ке бола па вина, ке паштин юши. Да, не да пошарик да. На ке бола, хо, мухана да, ади са, да, па, кртенки. ظالم په د مظلوم په مانسه فرق نشته هیڅ به درد وکړ یو ظالم د مظلوم په مور مانسه اسمان د مځکه پات نه کې ګولا مظلوم دا پر ظالم ان شاء الله یو ور نه ور دي شپ ستار نه کې ګولا په ګټه شي ظالم چې څه خو په شلي خبره نه دې نه کوم دا څه په مخه په دې نه غل طلب پراتي دلته تراشي چې دا دې سره ټولې یې به دې تابع نه دې کو چاپ د پور موشکم درو ته نه دا شپه ستانه سره راځل دا کا مرده ته کم څه کم څلويش لا کوم ته دې دې کې دا کم کې دا ډیر شلا ډیر شلا کوم حالت په بکا راځي چې په لک یو فلم راو وځو دا په دې بل خل یو په مرده باندې زم دا باندې موږ دې نه خبره کوله کا چې نو مونږ دې ونی به چې پیر پورته سړی ونی وو وده ونی وو ګرینکار به ونی وو څه دې ونی وو پاچا پچو دب دب دا وقا وو نو دې کین نو پاچا دم را خالتا چې دوله هو د شب پور پر دې باندې مو ټول پر دا مارکیټ باندې ول لا دا لا سي پر چې دا غا خالتا څه کوین دا خبرې کا غوند کوار دې نه دا څه پوه په مال شاه تو کوی یې مول دا ته کوی چې دوله وای چې ته فابیل دوله وای دا سره وی پر مکه ما جاي دي ورور دي دا پر دې کتا پور کې په بل ریچ مړی کې د پلان ته ولا کې د بوېزا دا له تی مخامت ته دوام ته کېر ته پنسې اے کمی دا یې شه مو کوم ته نه کوم ګان ګران وای نه څه پس په او ته څه کله کو دا دا د دې باندې کې څه پوښتنه پا بل ته نه شته خبره وکړي چې خدا مې وپېرلې چې زه اوس پدانې په دې د پاکستان قانون نیوم دا په اړه ډېر تفصیل ده چې اوس په قانون دغه ملک دفاع ده څنګه آزاد دی بل څه فارې نه تا نه کړو ژوند به ها د پولیس په قانون دی او ما چې نیول د تراول چې د دې مار په والو دا ته د چیرمانډ ورکو عدالت ته پښتو په عدالت چې په کول کوم قانون دی هغه دا قانون دی چې دې دا کوي چې مجرم شي صدا ورکول چې موږ مجرم بدل کاول دا به څنګه دا قانون بدل او دا څنګه په یو ځای ورو ساري دا قانون په لوشه سره دی ولا دی صحیح هم دی او په اپو سوال نه دی کو په اپو سوال کې نور د پاتې ویش نه پاتې راځي دا څه چې پیرا چا ورکړي هیڅ نه دا نه دا مو خپل په غوښه شکل نه کوم څه باندې دا غوښته ما زه دې ما ورور دې ما پلان دې وای دا ثابت نه کوم دا له جون څنګه سره مګر مړي سړی ووځه په خپل ته نو کو دې مالک کړه دغه صاحب هیڅ چا مو سره پیړ دی به په پښتنه وکړه دا نو ستا کار شي چې خدای په دې مو تبارکې دې نو کیسې کتره و مخ شي ول وتر ما کې کېږم چې ما دا بیا د پښتنه دا نه د پښتنه مې دا اوس دا مې دا خبر دغه سلام دې دی چې وا دا سر راځي ورور خپل لغه خپل پل د بلای به سره د کوو واش به خبره سره سوو پر دې دې به جوړو هغه دغه څه هغه خېدو واش واش هغه څه هغه خېدو نو هغه دغه څه بیا به دغه دې
دائم يا رمان ترى فيز وانا زبي سشكيروز كان كده خير بس فمي ان شاء الله اجي يا مان بس ان شاء الله كنجيرا جي كيسا وكو بطو غاتا دنيا وكو مبادل شي بس كنجيري وكو نبادل انا سابو خسر بيا وكو جابانا دا قد لتا وكو دا دو وارا جي دو وارا نظام كوجنا كوجلسان انا وتنجد لا ولا كشدون بيا وش مزن نشتي ميل تشو دا وصل فارا بكل اللي بيا دو جينا دابي وطفد دابي وط بطو كشدون انا وطن وصلو چیکس تاخبر فوز بولم نخبر ميري دي بولم لالا دي بولم لارد در کرده ولی کی رو خونه؟ ولی کی تو خواه؟ هر چی که اگه خدا میگه یا وقت چاو ون چی؟ کسام دیگه تا چون او کار نفرشوا. هر بونی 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 تو بیم بره کنی. یه ور اون دی بیگ دان میشه نه نیی. ولی مزوره یه چهار کالی جوری کنم. بعد آن بیشتر کشیه دی. بعد آن دنیا دو جرمانه ساده خونه. دو جرمانه ساده خونه کلیو با گپس را کنیم دو باز بگیم جرمانه ساده خونه دو جرمانه